تا د شعبان په میاشت کې روژه نیولې ده ستا 29 پورې شوي دي خو که فرض که په دغه باندې ته اختر کې بغیر میاشتې لیدو نه نو تا د رمضان حق روژه چې کوم دی نو هغه خوړلې ده د دې جواب چې کوم دی نو پکار ده چې دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه محمد اسرار ستاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو کتونکو نن زما یو کم 13مه روژه ده خو د بدقسمتۍ نه زموږ په دې وطن کې په باجوړ ممند ایجنسۍ سره یو نور کسانو چې کوم دی علماء کرامو او عامو کسانو د اختر اعلان کړی دی او نن چې کوم دی نو د هغې اختر دی پته نه لګي چې د هغې روژې څومره دي شاید چې هغې یو کم 13 پوره کړي خو به هر حال زموږ نن یو کم 13مه روژه ده او دغې خلکو اختر کړی دی زه خو په خپله باندې عالم نه یم او نه چې کوم دی نو د فقې کتابونه مې ویلي دي او نه مفتي یم خو دا ده چې د مفتیانو نه او چې څومره لوی علماء کرام دي د هغې نه مونږ دا خبره اورېدلې ده چې اختر چې کوم دی که دا ته د روژې میاشت نیسي روژه نیسي نو هم چې موسم ښه نه نو لکه بیا به د شعبان 13 ورځې پوره کې عامې ورځې او که فرض که میاشت چې کوم دی نو لیدل د دې لپاره شرط دی دا که ته روژه نیسي نو هم به چې کوم دی نو میاشت ییني او که ته لکه اختر کې نو هم به میاشت ییني او د دغه نه علاوه چې کوم بل صورت دی نو هغه دا دی چې حساب به کې نو که فرض که د شعبان مطلب دا دی چې حسابي نو هم به 13 شعبان ورځې پوره کې یکم رمضان به شروع کېږي او که د رمضان میاشت وي او موسم ټیک نه نو بیا به 13 روژې چې کوم دی نو هغه پوره کوي چې میاشت د لیدو نه نو بیا به چې کوم دی نو اختر کې پرونی اختر په کومه حواله باندې شوی دی څنګه شوی دی دا هم اوله چې کوم دی نو د علماء کرام نه ورانه وه ځکه چې اوله چې کله مونږ واړو نو دا به د رزړو نه چې کوم دی نو اکثر اختر چې کوم دی نو هغه به راتلو او د هغه ځای نه به علماء کرامو چې کوم دی نو هغه به اعلان کوو چې یاره مونږ میاشت لیدلې ده او اختر دی په نور وطن کې به نه و دغه اعلانونه بیا چې کوم دی نو د پېښور نه شروع شو د مفتي پوپلزی صاحب د سایډ نه اوس دا 100 کاله چې کوم دی نو هغې خپارام باندې و هغه څیز چې کوم دی نو هغه تفریق هغه ختم شوی او قام تقریبا یووالي طرف ته چې کوم دی نو هغه روان او وفاقي حکومت په چې کومه د مرکزي رویت هلال کمیټي وه په هغې باندې به عدم اعتماد کېدو چې دا د پښتنو شهادت نه مني نو هغه هم پېښور کې چې کوم دی د هغې اجلاسونه شروع شو خو د بدقسمتۍ نه بیا چې کوم دی نو په شمالي وزیرستان کې باجوړ او ممند ایجنسۍ کې چې کوم دی خلکو د اختر اعلان چې کوم دی نو هغه کړی دی او نن زموږ یو کم 13مه روژه ده خو د هغې اختر دی نو زه سره دا یو تپوس کوم چې که فرض که یو سړی د شعبان په میاشت کې چې د روژې میاشت نه ده اعلان شوې دی روژه نیسي او د هغه 13 روژې یا یو 13 روژې چې کوم دی نو دا پرون پوره شوي د ده دا روژه چې کومه ده دا په اعلانیه رمضان کې نه راځي ځکه چې د شعبان د میاشتې د رمضان د میاشتې اعلان نه دی شوی دې روژه چې کوم دی نو په شعبان کې نیولې ده اعلانیه روژه چې کوم دی نو هغه د رمضان د میاشتې نه شروع کېږي او چې کله د رمضان میاشت اعلان شوې ده د هغې په چې کومه د میاشت په لیدو باندې اعلان شوې ده مرکزي رویت هلال کمیټۍ د اعلان تر مخه د هغې روژه چې کوم دی نو هغه نن یو کم 13مه ده نو چې کله د بیا اعلانیه روژه خورې لکه اختر پکې دا د رمضان میاشت چې کوم دی نو دا زما په خیال باندې چې کوم ما د علماء کرامو سره خبره کړې ده نو دا اعلانیه روژه چې کوم دی نو هغه خوړل دي ځکه چې د رمضان میاشت باقاعده اعلان شوې ده او بیا چې کوم دی نو سړی روژه خوري 13 روژې هم نه دي پوره کړي په یو کم 13مه باندې او میاشت هم نه لیدلې او نه چې کوم دی نو صوبایي کمیټې ویلي دي نه وفاقي کمیټې ویلي دي او دې بیا چې کوم دی نو په خپل طبیعت باندې اعلان کوي او وایي چې یاره زموږ به چې کوم دی نو د سعودي عرب سره اختري یا به د بل چا سره اختري نو سعودي عرب خو چې کوم دی نو هغې د میاشت په لیدو باندې چې کوم دی نو اعلان کړی دی که میاشت هلته نه وی لیدی شوي نو لکه مطلب دا چې اعلان به نه وکړی شوی خو د حدیث او د قرآن نه سعودي عرب لیدل او یا د بل چا لیدل چې کوم دی نو دا نه دي د میاشت په لیدو باندې دا میاشت دپاره دلته کې په دې وطن کې کمیټۍ چې کوم دی نو جوړې دي وفاقي مرکزي رویت هلال کمیټې ده بیا په صوبایي حکومتونو سره چې کوم دی نو صوبایي رویت هلال کمیټۍ چې کوم دی نو هغه جوړې دي او د هغې چې کوم دی نو په خلک په خوله باندې خلک چې کوم دی نو هغه روژې نیسي او د هغې په خوله باندې خلک چې کوم دی نو هغه مطلب دا دی چې اختر یې کوي او هغه میاشت لیدل چې کوم دی نو د هغې دپاره شرط دی او یا 13 روژې چې کوم دی نو هغه پوره کول دي نن چې کوم خلکو اختر کړی هغې نه 13 روژې پوره کړې دي او نه چې کوم دی نو میاشت لیدل شوې ده د هغې منطق به صحیح دغه مطلب دی چې د هغې په کم منطق باندې اختر کړی هغې د کم جواز ګوري خو بنیادي خبره چې کوم دی نو هغه دا ده چې کومو خلکو د قامي یووالي خبرې کولې د قام د سوکالۍ او د خوشحالۍ او د قامي یووالي خبرې کولې د دغې فیصلو سره قام چې کوم دی نو هغه نور هم
تقسیم شو یووالی چې کوم دی نو ختم شو وړوکی اختر او لوی اختر دا د مسلمانانو دوه مذهبي انتهایی د قدر وړ تهوارونه دي او دا دواړه تهوارونه چې کوم دی نو په دې باندې قومي یووالی پکار دی قام تقسیمول چې کوم دی نو هغه نه دي پکار که دا علما کرامو کړي دي یا بل چا کړي دي ډېر بدي کړي دي او د هغې سره دلیل څه دی چې ته د شعبان په میاشت کې چې کوم دی بغیر میاشتې د دونه روژه نیسي او هغه بیا ځان ته د رمضان په میاشت کې حسابې تا د شعبان په میاشت کې روژه نیولې ده ستا 29 پورې شوي دي خو که فرض که په دغه باندې ته اختر کې بغیر میاشتې د دونه نو تا د رمضان حق روژه چې کوم دی نو هغه خوړلې ده د دې جواب چې کوم دی نو پکار ده چې دا خلکو ته میلاو شي او دغه علما کرام هم د دې په وجه باندې ډېر زیات ګناهګار دي چې کوم علما کرام په خپل باندې هم په جوماتونو کې اعلان کړی او بیا چې بل څوک اعلان کوي دغه د اختر لمونځونه ولې چې کوم دی نو دغه علما کرام کوي د دغه قومي یووالي ته نقصان رسولو ذمه دار هغه علما کرام هم دي خبره دا هم ده چې کوم خلک د سعودي عرب سره د جواز ورکوي چې مطلب دا چې موږ د هغې سره روژې نیسو د هغې سره به چې کوم دی نو اختر یې کوو دی بیا په لوی اختر کې چې کوم دی نو لکه دغه فارموله ولې نه فالو کوي چې هلته کې لوی اختري نو پکار ده چې دلته کې هم بیا دی مطلب دا چې لوی اختر وکړي نو لوی اختر چې کوم دی نو هغه به د پاکستان سره کومه هغه به چې کوم دی نو د دې قام سره کوم د خپل چمګاونډ سره بیا کومه او چې روژې خوراک ته مې اړولې ده نو هغه به چې کوم دی نو بیا سعودي عرب سره بدنامومه بیا به چې کوم دی نو د سعودي عرب سره چې کوم دی نو اختر کوم نو خدای دې جولۍ ته وګوره بیا دا روژې مه نیسئ قام چې کوم دی نو د هغې د یووالي په ځای باندې تقسیم کوشش مه کوئ چې نه شئ نیوی جو د اول نه مه نیسئ په تاسو باندې چا په زور نه دی نیولي چې کله چې کوم دی نو لکه د روژې اخره راشي نو بس خلک به تنګ شي او دغه یوې روژې ته چې کوم دی په دې پسې چې کوم دی نو بډې راښکودي یو مطلب دا چې دغې ته چل جوړ کړی او په خلکو باندې چې کوم دی نو بلا وجې بغیر د میاشتې نه بغیر د میاشتې د لیدو نه او بغیر د 13 روژو پوره کول نه چې کوم دی نو هغه خلک باندې اخترې کوي او خپل شوق چې کوم دی نو بلا وجې چې کوم دی نو هغه پوره کوي او یې نه نیسئ مې نیسئ په تاسو باندې چا څه زور خو نه دی کړی او چې نیسئ یې چې په کوم سټیټ کې اوسئ د هغه سټیټ د قانون پاسداري چې کومه ده دا ډېره زیاته ضروري ده پکار ده چې په دې باندې عمل وشي اخر کې به زه خپلې خبرې په دې ختمې کړم چې پرون په 28مه روژه باندې چې کوم دی په 29 تاریخ باندې کاټلنګ کې څه عملیات شوي د پاک فوج د سایډ نه یو ډرون حمله کوي د هغې په نتیجه کې چې کوم کسان مړه وو نو هغه بې ګناه وو ځکه چې ماشومان او زنانه وې نو د هغې به ګناه نه کا د هغې سړي چې کوم دی نو هغه ګناهګار وو په خپل ځای باندې خبره ده خو دغه بې ګناه کسان چې کوم دی نو هغه مطلب دا چې وژلی شوي دي او چې کوم ښکاره راوړی شوي دي نو هغه مطلب دا چې خلکو ته په روډونو یا خو د هغه بې ګناه خلکو ته دا بې ګناه دي نو پکار دا چې چا دا عمل کړی دی په ډرون باندې چې هغې کم ګناهګار خلکو دغلته کې نو پکار ده چې هغه هم مخې ته راوړي او قام ته وښیي چې دا خبره سپینه شي چې که فرض که ګناهګار پکې مړه او دا بې ګناه سره مطلب دا چې داسې وژلی شوي چې خلکو ته دا خبره ښکاره شي چې بای هغه ګناهګار دا و هغې لا تر اوسه پورې نه دي راغلي د دغه سیستم لپاره هم قومي یووالی پکار ده خو چې مونږ یوه روژه نشو نیوی او د یوې روژې باندې زموږ اتفاق نه راځي او اختر نشو یو کولی نو مطلب دا چې دغه سیستم ته بس قومي یووالی وکړو مال اجازه راکړئ د الله په امان